ملکان پدر کر کرکٹر افسوسنا کوا کہ مخی تراغ دیتا عزت من یوزوی ظالم لگی دل دی خپل خوا گمود او خپل خزا او خپل خورز او خپل ور عزت من بے درد سارا قتل کر دی راز مینوی مس دا ویڈیو تر اخر پور گو چتا سو تا پورا معلومات در وے سیگی دی معلومات نمبر کے زتا سو تا دا یاد کی نو کم تا سو کو چل زم پدی نیوز کلک چینل کی نیوی وے چینل ہم نیوی سبسکرائب کر مہربانی ہو کہ تب زم دا نیوز کلک چینل دا سارا سبسکرائب کئی خواہ کے وسا ٹالے نشان ہوا خائی کہ خا یو نئی معلوماتی ویڈیو تاسو تب آسانی مانی در ورسی گی عزت من ورس تاؤ سے داغشان تو ظلم زیتے کی گی چین سنگاپور په ملکن په درگاه کې دغه واقعه مخې ته راغلې ده. عزت من یوزوی ظالم لګېدلې دی خپله مور او خپله ښځه او خپل مشاره ورور خپل خورزه عزتمنو په دغه طریقه باندې عزتمنو د وجلې دي. دی عزتمنو تمانچه راغستې ده او ډزې کړې دي. د دغه د ډزو په دوران کې عزتمنو دغه څلور واړه کسان لګېدلي دي. عزتمنو دې ظالم چې کتلې دي چې دا کسان خو ټول راپرېوتل. د هغې نه بعد عزتمنو ده وسله غورځولې ده او خوا کې وسره غړو چې د غر طرف ته یې منډه کړې ده چې یعنې تښتېدلو مینوال نږدې وسره د پولیسو چوکۍ وه. پولیس را ورسېدل او سمدستي د ده په تالاش کې وګرځېدل. عزتمنو په ګینټه کې دننه د دغه د دغه قاتل یې گرفتار کړو. اوس پولیسو سره دی عزتمنو دله دې اخر کومه سزا ورکړل شي. مینوال دا واقعه هله مخې ته راځي چې دغه مدعا نشه وکړي او دغه د نشې دوران کې عزتمنو نو چې څه ته دې خیال شو هغه کار به بیا به کوي. مینوال دا به چېرته کې کور ته په نشې په دوران کې دننه شوی دی. مور به ورته چېرته کې ویلې چې زویه دا ته څه کې. نو په ده باندې عزتمنو دا خبره بدې لګېدلې ده. د تمانچه راغستې ده چې تمانچه راغستې عزتمنو په ټولو باندې ډزې کړې دي. د دغه ډزو په دوران کې د عزتمنو دغه څلور کسان په کې مړه شوي دي. الله تعالی دې په دغه څلور کسان الله تعالی دې ولې هغه جنګ کړي او د ده کور واړو ته دې الله تعالی د زړه صبر وکړي. زموږ د عزتمنو ته نن زموږ معلومات د دې ځې پورې د نوي معلوماتو لپاره د سارا زموږ دا نیوز کلک چینل د سارا سبسکرایب کړئ. پاک تو سادہ ٹلی نشان ہوا ہے چھا یہ نئی معلوماتی ویڈیو تاسو تپ آسانی باندې دروسی.